محترم لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ به اوسئ. پوره یو میاشت مخکې دا موضوع راپورته شوه چې استاد یاسر ژوندی ده او د پاکستان د ایبټ آباد په ښار کې په یو کور کې ساتل کیږي. دغه خبر د لومړي ځل لپاره د کریم تڼیوال په نوم یو افغان لخوا راپورته شو. هغه ویلي و چې دغه خبر یې د دوبۍ د استخباراتو څخه د شخصي تعلقاتو له مخې ترلاسه کړی ده. له هغې څخه وروسته چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر هینا رباني کر افغانستان څخه سفر وکړ، د امریکا غږ راډیو پر خپله فیسبوک پاڼه او ویب پاڼه داسې لیکنه خپاره کړه چې ګواکې د افغانستان د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم له استاد یاسر سره غږېدلی ده او تر یو هفتې وروسته به استاد یاسر افغانستان ته وسپارل شي. په ټولنیزو رسنیو کې یو ویډیو لاس په لاس کیږي چې په هغې کې یو نفر چې پګړۍ یې تړلې ده خلک ورته ژاړي او ستړي مشي ورسره کوي. دغه ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې وایرل شوې ده او دا ادعا شوې ده چې ګواکې استاد یاسر د پاکستان له زندان څخه راخوشي شوی ده او افغانستان ته سپارل شوی ده، خو په حقیقت کې تر اوسه استاد یاسر افغانستان ته نه ده سپارل شوی او دغه وایرل شوی ویډیو د یو بل کس پورې تړاو لري. تر اوسه لا هم دا دقیقه نه ده معلومه چې استاد یاسر رښتیا هم ژوندی ده او که نه. هغه خبر چې د هغې له مخې ادعا کېدله چې استاد یاسر به په یو هفته کې پاکستان ته وسپارل شي، د یو هفتې په تېرېدو سره لا هم افغانستان ته نه ده سپارل شوی او حتی په دقیق ډول یې د مرګ او ژوند پته هم نه ده لګېدلې. هغه څه چې زموږ مخې ته راغلي دي ټول نارسمي او ناتایید شوي احتمالات دي چې تر اوسه د صدق مرتبې ته نه دي رسیدلي. د ټولو رسنیو له منځه یوازې د امریکا غږ ګیوه راډیو دغه خبر نشر کړی و چې د افغانستان د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم له استاد یاسر سره غږېدلی ده چې هغه د پاکستان په ایبټ آباد په یو کور کې تر اوسه پټ ساتل کیږي او په یو هفته کې به افغانستان ته وسپارل شي او نور هیڅ یوې رسنۍ هم دا خبر نه ده خپور کړی او تر اوسه د افغانستان د اسلامي امارت چارواکو هم په دې اړه څه نه دي ویلي. خو تر اوسه د راپورونو له مخې د دې احتمال زیات ده چې ګواکې استاد یاسر به ژوندی، خو ډاکټر کریم تڼیوال چې دغه موضوع یې رامنځته کړې وه تر اوسه هم ادعا کوي چې استاد یاسر ژوندی ده او باید د ژوندي راخلاصولو لپاره مبارزه وکړي. هغه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي دي چې د خبر څخه وروسته ځینې مهمې پیښې رامنځته شوې چې د هغې له جملې څخه یو هم د پاکستان په سفارت باندې حمله وه چې د دغې حملې تعلق د استاد یاسر د راخوشي کولو سره ګڼي او هغه ویډیو چې په ټولنیزو رسنیو کې اوس وخت کې وایرل ده چې د استاد یاسر پورې تړي هغه استاد یاسر پورې هیڅ تړاو نه لري، چې دغه ویډیو د یو بل افغان عالم ده چې خپلې مدرسې ته بیرته راستنیږي. د اذان نیوز محترمو لیدونکو مننه چې تر دې دمه وئ راسره. لغاما ډنګ د زړېدو سهار مې نه هېرېږي ښکليه داستان د ورکېدو سهار مې نه هېرېږي لغاما ډنګ د زړېدو سهار مې نه هېرېږي زما او ستا د بېلېدو سهار مې نه هېرېږي لغاما ډنګ د